چې خپل منی ډیټابیس شې دا څنګه کار کوي او موږ څنګه کولای شو یو پروګرامینګ لانګویج نه پو یو ډیټابیس سره وصل کو تیرم او مو په منو واغځ دلته پاتې شروع کو چې عمل څنګه موږ دا کار کولای شو. زه غواړم که وغواړم یو ډیټابیس جوړ کړم په اسکیولایت کې. څنګه کوم خپل اسکیولایت کې کوم اسکیولایت لیکم په لګنه مثال کا یو نوم به زور کوم SQLITE3 خپل د ډیټابیس نوم دی نوم کوم او زه غواړم ډیټابیس جوړوم دا مې ډیټابیس چې پیغه کې به زه کار کوم SQLITE باندې په لین زه نوم کوم چې سي دي ما دی ډیټابیس نوم چې مثلا زه نوم کوم احمد ډاټ ډی بی ماته په دا چې کله زه رن کوم ماته ډیټابیس راکې SQLITE3 ورژن اوکې ماته یو ډیټابیس راته ورکو that dot help in idal toy we see the dot help that the enter key test one matlab usage ya command no pata dar ki that we pore so that the tool command no dc mush har ya na kar akhir sare so pe kar kaul sa idam ma harf che de guard ma che us yo table am jo kon faqat guard simple awal ke data asana mane da mane kar ko si sang kaul sa data bit ko sang kaul sa table ko bale gana bi puji dia to mane bi wa gaji do no ta sir tara pe mane wa gaji do was ko gana da table jo kon create table خپل دا کریټ دی دا خپل ډیټابیس دی اکثره اسکیول چې دی په دې باندې کار کول دا دی چې فقط لکه ډیر پلین انګلیش دی لکه انګلیسي دی او سړي کې یو شی لیکي create table create table نمبر کوم test table بس دلته اوس ID ور کوم یعنی په دې باندې کتا سی اوس پروانه کې ورسره بیا په ډیټیل باندې وګورئ چې یو ټیبل جوړو کله هغه څنګه ورکو مطلب پرایمری کی چې یو آی ډی نوم دا شان ورکو خو فعلا لپاره دغه باندې وایي پوه شو چې دا کریټ ټیبل جوړو چې اساس باندې څنګه جوړي ساره دلته ګوره یو نوې شی تاسو دلته ولیدل کوم پام کړی ورته درې ټکی دي او ګریټر دن ساين چې ورته کنه لوی دغه ساين موږ ګورو تر ته وایي هر علام هر اس کیو ال کمانډ چې موږ کوو هغه باید موږ چې معنی ختم کوو په سیمی کالن دغه ساين معنی ختم کوو ولزل ته کده د سیمی کالن مطلب کومي حالت اور کړه وای د امام ټیبل رته کریټ کولو ولزل ته وای تا د مکمل د کمانډ چې تلګل د مکمل سو نه دلته نو دل پر کوړی کمانډ کې دلته ولیکو چې دلته ذولي کوم رانی کوم بیا یې هم قبلوي نو مال پر ټیبل جوړ کو کزو غوړ چې ما ټیبل است کنهستا از دا کمانډ ورکوم ورته نو وګورې ما ټیبل مطلب څه کنهستا اوس ګوري چې دا مخکنی ټیبل دی احمد شاه اس اس ټیسټ څنګه دا نو ټیبل مې ډراپ کوم ډراپ ټیبل احمد شاه اوکې اول ټیبل مې ډراپ کوم ډراپ ټیبل اس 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 سلو نه نسی دی سینا اوس کا ټیبل ورته چې ما کومي ټیبل دی ټیبلز اوس فقط یو ټیبل دی ما پاتري دغه دی سیدم کو غوړم دغه اسکیلایت نو وزما اگزټ باندې نکیږي کې اگزټ وایم کار څوک نکیږي نو دغه پر خپل خاص کمانډ لري چې هغه چره ډاٹ کوټ دی سیدم موږ کولای شو ترې وځو په راتلونکي ویډیو باندې په تفصیل سره وګورئ چې څه کولای شو موږ څنګه خپل د ټیبل چې شایده څنګه تر کار وکړو څنګه مطلب نور ټیبل جوړ کوو